السلام عليكم او ملګرو سلامونه میومنه عمر اکبر یما او را سره خپل کشران رونه حمزه اکبر او صہیب اکبر هم ولاړ دي نو دا سي دایره چې سوي مورز ملګری راته وای بلا کسان رانته پوسه کو ویډیوګان نه جوړي وای ولی نو ما تاسو ته مخ کې ولوک کوم ویلو هغه کم مدرسې هغه ویډیو اچو چې زمونږ ایگزام را روان دي فائنل ایگزام د لوګون ته وخت نه دی وجه نه ما ویډیو سری مکمل سٹاپ کړی دي ځکه چې ټایم راته نه میلاویږي او بل دا خبره ده چې ما فل حال راغلی یم کلي ته که نه دلته په خپل کلي کې هم دې ځای نه ځم راځمه شور دی یار او خو داسې وای راوسېدومه او ټایم بسی هم ساڑھے چار تقریباً ساڑھے چار بجې دوم راتسې او شور را ختم وای چې سیلې ده که څه چل دی بس د خوبه راپاسېدمه بجلی هم تله راتله نو راویښ شوم خو چې بهر کمرې نه راووتمه نو موسم داسې و دا تاسو چک کړي بس سیلې ده باران امکان دی باران راتلو والے باران بس نرے نرے شور و شو نو باہر رہو تو ہم آدمی تو لگ بہو سو خود ڈیرا زیادہ دیر ہم آئے لگ ویڈیو بچوڑا بو او تاس تب اوکھے مچ دا کلی دا موسم دا مزی گرے نن سنگ دے نو ویڈیو دا سرو کرے انجوائے کے ہاں بس دا کار خدی چې د سیلې سره بارانو میو شان راغي گینه کې دا سیلې د سی او چلی دی ولس منډ نو د سی دوړې وای خدا خدا باران ور سره را شورو شو او حمزه او صہیب دغه مخ کی روان دي موسم انجوائے کی نو داسې مخکې ورځو او چکر لګو که نه ویډیو جوړو او ویډیو در سره ګورئ هم مزې ته واخلئ ډېر ښکلی موسم دی ماشاءالله خو ډېر انتہائی تیز سیلې ده ورو ورو نور هم سیوا کیږي تیزیږي ورو ورو خو دا چې څو پورې گزاره کېده یو به یعنې بیا به کور ته ځان رسو که را تیز شو سم تیز باران دے یار باران او سلی ڈیرا تیز دا موٹر سائیکل والا غریب را گیا مارا دیا وی څنګه چې په ګل ګلستان ښکلی دی او داسې زما خیال په جانان ښکلی دی څنګه چې په ګل ګلستان ښکلی دی داسې زما خیال په جانان ښکلی دی او هر انسان د ځمکې د ښکلا نوم دی هر ستوری په مخ د اسمان ښکلی دی دا د چا د ښکلو ښکلو سترګو دی او ځکه زما هر یو ارمان ښکلی دی وی لکه په ګل چې د شبنم قطرې ستا په مخ د اوښکو باران ښکلی دی لکه په ګل چې د شبنم قطرې ستا په مخ د اوښکو باران ښکلی دی او نن یې په میپل کې نظر واچو وی ټولو کې زما تایر جان واه ډېر ښه دی ډېر ښه دی یہ حالات ہیں بھائی یہ دیکھ خدے یقین دس گڑ وڈ حالات کی نا او موبائل کی نوم کھڑا شوی دیکھا جو ڈیر انتہائی تیز باران دو ڈیر خبر تو نہیں پڑی خدا سے بکو چمنگا واپس مہا کو کو تو خدے انتہائی پورا لنچے ما خدے دے خیر کی جیب کے میں پیسے میں ایسے ہوشنا خاطی جاڑر سپراتی دیا کم روڑ دیا تھا رسی دی او واپس روانی کورتا مڑی سر ادا حالات کی طرح ہو رہے صرف پنځه منټه مې وشو دا کورونا بهر ما ته سبا ته وچې باران به راځي دومره تیز وي ما خو سیلې ده راشه راوځه بږي نو داسې کومه چې دا وړوکې ونته ولوګو خو کیدی شي چې ستاسو خوښ شي ډېر بد حالات دي دا وګوره اوس هسې ملون کړې مولاړې مورته نو داسې کومه چې دا ویډیو په تیزه باندې ختموم او زه بس وړه غوندې ویډیو مزې ته وخت دی راځي چې څوه لکه ټولې لام نکړو دا وګورې زه شاوه کور
داړو ښه بای بای.